ابراهيم السلام عليكم قدرمند استاد سبحان خدمت کی حاضر من لومند ما دغه وخت کیم سٹیڈیم کې ولاړ ما چرته چې 21 گیمز افتتاح چې د عمران خان وزیر 121 گیمز افتتاح چې د وزیر اعظم عمران خان هغه چې د اوګرلا دغه د خلک ټول شي دي د هغه ځوانان دي چې ټول د ټرایبل ایریا سره خبر پوښتنه باندې د ټولو زلو د تحصیلونو ځوانان راغلي دي په دې کې شرکت کړي دي دا ډیره یو خبره ده ډیره د ویار خبره ده چې نن ځوانان چې دی هغه د نورو سرګرمیو په ځای چې دی هغه سپورټس کې چې دی بل چل کر حصہ اخلي او هغه چې دی په کې حصہ اخلي دغه د ډریم سټډیم کې ولاړ دي ټول سټډیم دغه تقریبا د خیبر پښتونخوا د مختلفو زلو نه 26000 ځوانانو په دې سپورټس ایونت کې شرکت وکړو دا هغه سیمو ځوانان دي چې لس کاله مخکې د دهشتګر نه شي کارو دلته دي په مخونو باندې ښکلا ده خندا ده نو د دې سره خوشو دهشتګردي وه غم و درد و نن چې دی مینه ده مسکراحت ده په مخونو باندې ټول خوشحاله دي دا دومره کراوډ چې تاسو خلک چې دی دغه راغلي دي څه به وایي دې والي سره انشاءالله تعالی زموږ لپاره ډېره خوشحالي خبره چې انډر 21 اوپن سرمنی زبر دا هو شو پرائم منسٹر دا غرا دا ابتدائی ہوتا نو من پجی باندې په خاطر ټول ځوانان په دغه سپورټس باندې وای چې موږ د پاره دغه شان دي سپورټس میدانونه آباد شي نو اټومیټیکلی بل چې د هسپتالونو ویران پاتې شي نو دغه ځوانان متاسف خو موږ له اجازه تراکې خاد آباد او بریالي وسه.